السلام علیکم څنګه کولای شو یو ټرافیک لایت په اساس باندې موږ چارټ جوړ کړو یعنی داس چارټ کې چې چا نمبر کمیږي نو هغه به سور لایت لګیږي کله چې موږ نمبر برابر دي نو گرین یلو لایت به لګیږي او کله چې نمبر لوړیږي گرین لایت به لګیږي نو د دې لپاره به اسان طریقه ده که ایمیج ولرو ایمیج لاشه ده دلته به راسئ او داسې یو شکل به واخلئ زرازم دا دا هایلایت گرید لای نون استکام او دا دی پل کی او داس کلر چوم دا دی اوٹ لائن نو کوم او دی تا یو داس شانتی اپیکٹ رو کو سی سون بیا پا دی کی ز داس کنڈیشن ورد کاراوم دلت رازم زور تایم ایف کچی دلتا یو مهم خبر دادش پرسنتیج ساین باور کو کنٹرول شفت ایپ او بیا اے ٹو کوچنی وو له 50 49% څخه نو په دې وخت کې به موږ ته ایل دلته لویش کنه بیا څه نه اف کچیری اینڈ د دې سیل نمبرې غټی وي له 40% نه او اے ٹو لیز وو دین 75% نه نو دې وخت کې ایل کنه بیا موږ ته څه نه پېټش اف کچیری اینڈ دا نمبری غٹی ویل 75% نا او اے ٹو غٹی وی دینا او کچنی ویل او مساوی کچنی او مساوی ل 100 نا صحیح سو نو پا دی وقت کی دی ما تا ایل پرنٹیج کنی بیا دی سن را تا پرنٹیج پرسنټیج ساين سر پرسنټیج ساين ډیر مهم ده دا پاکت کې کدا چیرتا شي نمبر ته واړو جنرال ته نو هغه پاکت 0.656 ده یعنی شپږ پنځوس ده پرسنټیج په اساس باندې بیا هغه یو ابزلوټ نمبر ورته وایي هغه ته وړي که نه مکمل عدد ته بیا وړي نو دلته دې لپاره به څنګه کوو موږ خو دا واخیستو که نه په دې درې سره به دا کنډیشن وینګډینګ اپلای کړو وینګډینګس کله چې مې وینګډینګ سپلای کړو نو دلته دا ریسایز کوم او دلته راځم او دلته څه وړ کوم دې ته یو کلر چینجو کلر چینجو هم تاسو خپل خوښه ده او کولای شئ کاسټوم فارمیټ کی او بیا راځئ دلته کاسټوم کی سیمی کالن ټایپ کی ځکه اول سیمی کالن پوزیټیو نمبر دوم د نیگیټیو دریم زیرو لپاره او څلورم به ټیکس لپاره دا اونلی نو دلته راځم داسې او بیا ټیکس بوکس اخلم دلته ټیکس بوکس او دا ډراپ کوم او په دې کلیک کوم او بیا دلته راځم مساوي وهم او دا له دې سره مساوي کوم بس انټر وهم او د دې کلر څوړ کوم ریټ کوم او د دې سایز دونه کوم او دا سنټر ته راولم او دا هم دلته راوړم او د دې فیل څوړ کوم نو او د دې اوټلاین څوړ کوم نو او بیا ریسایز کوم زه دلته پرنټ کوم دولس سایزو دې کې مشکل ده چې باید د دې فیل خو نوس که نه او ټیکسټ یې باید ریډ سي یو او باید سایز یې ډېر غټ که نه سایز یې باید ډېر غټ وي صحیح سو او ټیکسټ افیکټونو کې دې ته یو ګلو ورکوو ریډ کلر کې هم دا به کمپلیټ ریډ که کمپلیټ ریډ نه بیا به راسئ کاسټوم ته ټول به فقط دا به 255 کړي او دا به اوکې کړي صحیح شو او دې نه کنټرول ډي اخلم کله م دې نه کنټرول ډي واخیستو دا لیږ پورته کوم نو بیا دې کې ګرین کلر یلو کلر اخلم که نه فقط دلته راځم او دې ته یلو کلر اخلم او د دې ګلو ته هم
دل ترازم یلو کلر سیم اخلا او بیا دینا کنٹرول ڈی باسم او دا هم او دیت سرکم کلر اخلم دیتا گرین کلر اخلم او دا دی ٹیکسٹ اپیکٹ گلو تا هم گرین کلر اخلم او دا هم اپ سایت تا گیم خود دی ٹیکسٹ ویڈیو سیدھا دلتا چی مساوی دا سی یک کاو او دا دی هم ڈی یک کاو زکر دلتا بیرا سر کنا ڈی یک وز دلتا نمبر پرنٹ او نیوی نیوی دلتا دیتا فارمیٹ ورکاو دیتا ورکاو ما ریڈ کلر کی او دیتا فارمیٹ ورکاو ما یلو کلر کی او دیتا ورکاو ما گرین کلر کی سیسو او دا ہم را سر ہائیڈ آو ہائیڈ تا زورت نس انشاءاللہ دا سکو د دې ټیکسټ افیکټ دا څنګه نو دلته یو پرمول کې یو پرابلم شته کنه دلته 76 پرنټ 76 کی دا کنڈیشن نرمل چلویشن او کچھ نئی سو دا پینز چلویشن سائی سو کنڈیشن سائی بس دل ترا دم دا باید شو نس ہائٹ سکن او دل ترا دم او دل ترا دم او دل ترا دم او دل ترا دم داسی او دل ترا دم داو هم سیمپل نور تاس ڈیزائن ورته جوړو سره کم ڈیزائن نه جوړو هغه ستاس خپل خوش